محبت ساندو سندرو ته مزله شوی دی د محبت ساندو سندرو ته مزله شوی دی د محبوبې سره خبرو ته مزله شوی دی د محبت ساندو سندرو ته مزله شوی دی د محبوبې سره خبرو ته مزله شوی دی او په کومه ورځ چې په رخسار باندې خالونه کېدم په کومه ورځ چې په رخسار باندې خالونه کېدم شاکره پوه شه چې ګورګورو ته مې زړه شوی دی په کومه ورځ چې په رخسار باندې خالونه کېدم شاکره پوه شه چې ګورګورو ته مې زړه شوی دی او شعرونه دي چې ډله پره زیاته په هر لور د زورور وي ډله پره زیاته په هر لور د زورور وي شور د زورور وي هم زور د زورور وي مونږ ورسره هسې دا د پړي سر نیولی دی مونږ ورسره هسې دا د پړي سر نیولی دی نور که په رښتیا شکلی کور د زورور وي خدای د غریب سړي د پور نه مې ساته ګورې خدای د غریب سړي د پور نه مې ساته ګورې پور دې وي راپورې خو چې پور د زورور وي او دا جنۍ به ولې د اسمان په جای قدم نږدي دا جنۍ به ولې د اسمان په جای قدم نږدي یو چې ښایسته وي او بله خور د زورور وي دا جنۍ به ولې د اسمان په جای قدم نږدي یو چې ښایسته وي بله خور د زورور وي یو دوه شعرونه هسې تاسو هم په دغه کې چې د خپل فکر د ښایسته پیغور جامې واغوندي چې د خپل فکر د ښایسته پیغور جامې واغوندي ډېره مزه کړي چې سړی د اور جامې واغوندي او د اختر شپه وي ویم چې ټول جهان ته اور ورته کم چې یو ماشوم لغړ سوغړ وي نور جامې واغوندي او اوسنو جونو په ځان داسې کانې کړي دي چې لکه چې مشره خور د کشر خور جامې واغوندي دا غزل دی چې د ازادۍ لږه توجه به غواړم د ازادۍ د ارمان خپو ته زولنې پرتې دي د ازادۍ د ارمان خپو ته زولنې پرتې دي د سندربولو خاپیرو خلو ته تالې پرتې دي د ازادۍ د ارمان خپو ته زولنې پرتې دي د سندربولو خاپیرو خلو ته تالې پرتې دي او قیس صاحب د پیر روخان د فکر شمه بله پاتې نه ده د پیر روخان د فکر شمه بله پاتې نه ده او هم د پیر بابا په قبر ډیوې مړې پرتې دي د پیر روخان د فکر شمه بله پاتې نه ده او هم د پیر بابا په قبر ډیوې مړې پرتې دي او د صداقت خلوت کده دی خدای بی نور نکی دانشا د صداقت خلوت کده دی خدای بی نور نکی په میخانه کې په ګوټونو کې توبې پرتې دي د صداقت خلوت کده دی خدای بی نور نکی په میخانه کې په ګوټونو کې توبې پرتې دي او ساينس او منطق راته په دې ځای کې بېوسه ښکاري ساينس او منطق راته په دې ځای کې بېوسه ښکاري په سنگارځای کې مدهوشه آینې پرتې دي ساينس او منطق راته په دې ځای کې بېوسه ښکاري په سنگارځای کې مدهوشه آینې پرتې دي او د ملکن او د علم سرونه ښکته ښه دي د ملکن او د علم سرونه ښکته ښه دي د سرې پیسې سرونه نه دي پیشملې پرتې دي د ملکن او د علم سرونه ښکته ښه دي د سرې پیسې سرونه نه دي پیشملې پرتې دي